estaba rupe munta milavi da agar el pastor rupe milavi gi da da uri tabdili da mera bani wa ke da khar da da jadugar ahu ya jadugar wa da wale re chaga kar ta khri kai le kamela ke jadugar a dag dagya le fu sahi o khar pula ra wandi gi o we mar o paun da mama mela khat ka ke da mar o da ne uri ta gala uri shi no tu ni sar da rang re chaman ka bi ra wa lu mangar za ni ra wa lu nas nas ne ku ma ko ji grani wa shura ho ri za ni ra la मर्दों का तो बार बार किन्हीं खुदों की सुनने में नाजी खबरी चें, ज़रूर वाले चुटिये में चुने सु, ज़रूर उस पति के इस्माइल शेदा को फास्ट के बाहर सरसरे ने, शायद इस्माइल शेदा को फास्ट को जुराजी और फिर ऐसे शीर्ष नवल मसूद बताजी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دل تراغلی طول مشران کشران تا دمین پیرزاون اولاد خوما استاز پا خزمت کی او چو شیرون آرس خوما وی دمین لیوانه ایم لیوانی را باندی گراندی دمین لیوانه ایم لیوانی را باندی گراندی دخل دخل نوالا چی دیر پردی را باندی گراندی او پختونی ما پختو وایم پختو سره میمینه دا پختونی ما پختو وایم پختو سره میمینه دا چې چرته پختانه ګورم چټی را باندې ګران دي پختونی ما پختو وایم پختو سره میمینه دا چې چرته پختانه وینم چټی را باندې ګران دي او فیضی دی که فیضی دی ترغزی کالیم زی دی فیضی دی که فیضی که ترغزی کالیم زی دی حکمان متفوس کو صافی روان دی ګران دی تاسو په خدمت کې اونا زو وړاندې کوما وای پسترګو کې د خپل لیډرانو خندا وینم پسترګو کې د خپل لیډرانو خندا وینم په 20 تاریخ په وګورې څوباړې تباہی نما د خپل لیډرانو خندا وینما په 20 تاریخ په وګورې څوباړې تباہی وینما او صوبار کټ کی واچو یو ټک سین دی گزار کای صوبار کټ کی واچو یو ټک سین دی گزار کای د دې د لاس او ګورې دا وران دنیا وینما صوبار دا سو وکړل او څه کیږي په دې عمل کې صوبار دا سو وکړل او څه کیږي په دې عمل کې چې چا د سترګې واړو مارکار د ګنا وینما او ټوټي ټوټي صوبار ته ته نور دی ور گزار کای ټوټي ټوټي صوبار ته ته نور دی ور گزار کای د دې په وجنن هر انسان له سزا وینما او منم چې دا تن په صوبار ډیر مېنی منم چې دا تن په صوبار ډیر مېنی صدقه مو د پاسې کړي کور کې جړا وینما او په وجه د صوبار د ملټو لوام خبرې وجد چوبار د ملټو لوام خپالې په هر یو بازار کې د وخت ګران سودا وینما او صوبار یې کته ځان ته هر څومره زور اور وې صوبار یې کته ځان ته هر څومره زور اور وې زګور مد وخت یو قارون له موسی وینما ستا بد ته باندې ګورم کتل ورته ګنا ده ستا بد ته باندې ګورم کتل ورته ګنا ده زخپل پختانو سترګو کې دومره حیا وینم او د شنو سرونو پټو مقابلې ته تیار یو د شنو سرونو پټو مقابلې ته تیار یو زنګ کې د سپینګینو بزرګانو دعا وینم د شنو سرونو پټو مقابلې ته تیار یو زنګ کې د سپینګینو بزرګانو دعا وینم د مشر او د کشر ماس کې جوړ راته دیوار شوی د مشر او د کشر منځ کې جوړ راته دیوان شوی ستاز لکه و پارش ته ستاز لکه جواب وینم او بیا د بلی پدی کې وچ تخ تخ پی او باسا بیا د بلی پدی کې وچ تخ تخ پی او باسا یو کې کې ستاز د پارا پختانه او مولا وینم
دا به دې په دې کې وي چې تخت تخت پی وباسه یو کېږي ستا دپاره پښتانه او ملا وینما یو څو ورځې دې پاتې دي ښې خوند مزې دې واخله یو څو ورځې دې پاتې دي ښې خوند مزې دې واخله باقي ژوندون دې جېل کې یا بېګا یا سبا وینما یو څو ورځې دې پاتې دي ښې خوند مزې دې واخله باقي ژوندون دې جېل کې یا بېګا یا سبا وینما ستا کار او ستا کردار به دې ټول قام ته بې پردې کړم ستا کار او ستا کردار به دې ټول قام ته بې پردې کړم په جوش کې د شعرونو نن راغلی شهدا اینم وسلام د خوږو شعرونو نه پس چې بار بار موږ چې وخت هم